السلام علیکم. د هفته پر ورځ د اول ورځ د چراغ فاونډیشن والا خانوزی منګلاباد ځوانانو چې کوم کډیان کړي و د خانوزی چې کوم ځوانان هغو اول ورځ چې کډیان شروع کړل دا د اول ورځې کډیان دي. موږ به دا تا ته درښکاره کړو چې دا ځوانانو باهمته ځوانانو څو کډیان کړي دي. نو انشاءالله دغله درختې را روان دي په دا ورځو کې خدای کول انشاءالله اوس به موږ تاته دا کډي درښکاره کړو. د ساکیزی لکلی زیواخی بیا د بازار د ایسی ترزی تقریبا 66 کډیان سوی دی. دا پاول ورځ دا 18 پروری 2023 د اپتی پروری. السلام علیکم. دا بیا زموږ د دویمی ورځی کار دی د چراغ فاونډیشن د ځوانانو د خانوزی بازار زیواخی بیا د سالیزی او د دادوگزی تر کلی پوری تر پټوارخانه پوری. د نن غا تقریبا اته نیوی کډی رال ماشاءالله ډیر کډی وسن په یو ورځ 19 تاریخ باندې. السلام علیکم ملګرو. د زموږ د چراغ فاونډیشن ملګری دی او دا فلال پر وچه ډوډۍ لګیا دی. دا ماشاءالله دا پروفیسر دی ما ته وګوره ماشاءالله. کور مودان ستاسو امت ته سلام ماشاءالله. دا زموږ د خانوزی د منګل آباد دغه ینګه طبقه د ینګ ځوانان دي. دا ګرد راغلي دي په کاري خیر کې لګیا دي. دا کډیان کښ شعیب رحمان نن سپیشل له کوټې څخه دغښله راغلی
خپل ډیپټي اله کله ډیپټي دغه کچټې واغستل نن راغلی دی دیم به دا کار کړه سره لګیا دی تر واسه به موږ یو تقریبا 50 کډی کړي نو ان شاء الله الله د خیر کې واچیست الله د ستیکونه قبول کړي. السلام علیکم. د خانوزۍ د چراغ فاونډیشن دغو ځوانانو نن تقریبا 100 کډیان کم و بیش نن وکړه دا ګرد دغو ځوانانو همت وکړي د چراغ فاونډیشن ځوانان دي کور یې ودان الله د اجر عظیم ورکړي دغه ډېر با همته ځوانان دي سار زموږ دا درخواست دی چې نور ځوانان هم دلته راشي په دغه کاري خیر کې څه واخلي کم از کم له درې سره زموږ دغه تر دا دغزۍ پورې زالیا راتللي د بابا جي له مسجد زه نو سار باید چې د کلي ځوانان وروره نه پیسې غواړو نه بل شی غواړو دغه همت ته وکړي چې کډیان ده وکاژي. والسلام.